نن که یو ځای بل ته چکر لځي نو ګډېږي رواني. تاسو لیدلی دي؟ ما خو لیدلی دي. ګډېږي رواني. ګډېدو سره تلو نه دي ویلي قرآن. ګډېږم ګډېږم ولې ګډېږي؟ تا ته یو سړی وي ستا پلار ډم دی چې ته ګډېږې نو ته مرګ کوې. مرګ کوي وی مرګ پې کوي. برتونه غاړه د خلک وي وجل کوي. پوه شوې؟ نه نه جو هغه ډم نه دی. ته خو ګډېږي. دا خو دا چا خپل کار دی. ته څنګه دا کار کوي؟ نن که سیل تفریح لذینو پا گاڑا بانی زیدے بدسشی عبرت واقلی. دیال تا پردو خوزو تیوستا تا لگو درے گا ستا دا فوٹو اخلم جاگور تا برابر آشی جو دیتے نا فوٹو اخلی. پوشو دکا دا مرزای کار دیا خواہ سر چی پاکستان کے سوک سکی کننو کولشی. ہاں سزور خوناو نا جی خوشحالے خبر ہو منگ دے بحرین تراغیلو چکر و دادرش پہ منگ دے ہوتل کے اکڑا. ہاں دا خیر خبر ستاشا کی لاڑش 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 شکر و بازے چا کانی را بنی نوری یا سڑو شکر و بازے خدای پالک را کئی چر خونم نشی اغستے پالک بری چاپلار واقلی پا دیر شو پیغا گیڑائی نا پوشوی نا پالک والا تا گناہ نشتے ما تا سم نہیں. اولم یرو دو نگوری قرآن وی دوی نگوری کم احلکنا من قبلیم سورا مالا کڑیو مخید دوینا من قرنن دا پیڑونا مکناؤہم اغول من زیور کڑیو فی الارضی پس مکہ کی ما لم نمکن لکم دا سے عیش عشرت میں اغول ورکڑیو چتا صلا اسنولا ند ملو شوی آغسی. نو چا عیش عشرت میں ورکا وارسلنا السماء علیہم مدرارا ما دوی بنے دے پخوانو بنے ٹیم ٹیم بنے بباران ورو. فرمائی اللہ یو قوم نے چرازی کنا نو دو شپے پہ باران کی شپے پہ مناسب بارانو کی اچھا سارشی کنا اجو شین بھئی سوک دکان دی سوک خپل مزدورائی لدی سوک مصری سے خپل کار کی. اچھا اللہ خپائی کنا نو چه فصل پوخشی کنه نو شروع کی پی نو پروڑی ولو مسخای کی غنم ولو مسخای کی نو جوار بانی چه والا گلی وشی نو سوکال مخ کی گلی شوی و ادین رضا مور نمخ کی تبا نی تلزتلی اوما نو قسم پا خدای که اگا جوار با پیجنده که دل چه دا جوار دی دیا با زمان نظر کمزوری خو نا پیجنده که دل دا سیویو کنه چه سپتے نا لگی دا والی تو سم نی کنه یرو را منگ سم شروعار سے بٹی خواہ وَجَعَلْنَا لَلَهَا أَنْهَارًا ما پدی بنے دبرنا باران پہ در پہ گرزولے و گرزولی مون نہرنا تجری من تحتیم چروانو ددولان دیز مکبانی نہرنو باغنو زمکو کی پا ٹیم ٹیم بارانو نعمتو نمی ورور کڑیو آبادی میں بنگلے میں ورور کڑیوی نو سے چلو شو فَأَهْلَكَنَاهُمْ حلاک مکڑا اے ربا چتا نعمتونا والا ورکڑا خخ کورونا والا ورکڑا پٹیم بارانونا والا ورکڑا نو اے ربا تا ولی حلاکل قرآن وی بِذُنُوبِهِمْ تولی خوشحالے رونو پس ختمی گی بِذُنُوبِهِمْ که ڈوڑای کمای کنا جو بل کرم آخام نرستو زا دا غی عزت تلاسا چوا اللہ بری اخپل کور که ڈوڑای کمای کی زناونو پسی چسو گرزی خرز بنمومی دا بل عزت پسی چی گرزی نو تبلا علتا رسیدلے نی چه دلتا ستا کور عزت پا مخ کی لگے کڑی سڑے با غبر روان دے پہ مال ڈبرے ناواخ پوشوی
بل عزت اساتا ستا عزت اللہ ساتی ستا د دشمن مخ با اللہ بل غاڑی تو گردی اغلب خدای بل کارو گو یا سڑیا دا کارو کا مسلمان چیا دتا سوائی او که منگ سم شو یرونو خدای منگ برابر کی چو برابر شو دا ملک بطول برابر بذنوبہم وانشانا من بعدہم قرد آکڑی داشتو بنی مزمکا وارکڑا او نور میں بیا پیدا کرل ناغا نور داغا مکانو نارامیانو ناغا ممتبا کرل اداکاری بنی اسرائیل سره کړي چغې به کړې موسی خدای ته وګوره دا عذاب لرکا دا لرکا موسی علیہ السلام به عرض وکړه الله دون دا عذاب لری کنو کی دو سم شي چرتا نو چاغه به لری شو دوی به په نور